شیر دا چې دې ټول پنجاب باندې شیر باندې قتل کړ وای نوینه کپو قصد کوي شیطانا منافقا نوینه کپو قصد کوي شیطانا منافقا زمړ کیګما تچپی مسلمانا منافقا نوینه کپو قصد کوي شیطانا منافقا زمړ کیګما تچپی مسلمانا منافقا زه انسان نه یم کستا په بشری حقوق کې فرق دی بل انسان گنے ما نہ گنے انسانا منافقا او دزوانانو اتلانو دخارنو قاتل تے ورز براشی بیا بگورو پاکستانا منافقا من خطول استال کانگرس سرا ملگری ہو پڑاگا بیاد چاہتا حوالا کرو ہندوستانا منافقا او استا چی خوکاوا تا دود لست دراوی بد کولا یاوی ریگی یا بدل شولی ارمانا منافقا دا ارمان لونی اروا دکھا دائی